الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال في مقام آخر إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال في مقام آخر يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا درهما ولا دينارا بل ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحزر وافر أو كما قال عليه الصلاة والسلام يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم دل سجل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى دتول نمخ کی سرت پر برادر مکرم حاجی سنوبر خان سے شکریہ ادا کروں گا بیا ریاست دی آرا کے سید علماء کرام اور دیر غیور مختنو استاد سے بطول دیر شکریہ دا رکھو استاد سے مالا دعوت را دا اور دیر مدرسے افتتاحی تقریب کتاب سو مشکریک کرنا مالا ستاسو زبون دا راستا دا طول و دا پارا دا آخرت دا جہنم دا اور دا نجات سبب و گردے زمان عزیزانو دا یو روحانی پروگرام دے افتتاحی دا مدرسے دا مدرسے پا حوالے میں اسو خبری کی دا مدرسہ زبون دا استاسو بڑے معاشرہ کے وجود کا سنگ راگلے دا اور بیا دا مدرسہ سمرہ حمیت لیلی زبون افتاس و بدی معاشرہ کی اور بیا دا دی مدرسی خوائد اور دی مدرسی اگا سمارات سے یہ درے وارا خبر دل خیال کرے زبون افتاس و وجود کا دا مدرسہ خوصلہ دا راگلے کله چې حضور مبارک ته پیغمبري ورکړی شوه بارحرات حضور علیه الصلات وسلام تشریف فرماو او حضرت جبریل علیه الصلات وسلام راغلو د قرآن مجید پنځه آیاتونه جبریل علیه الصلات وسلام حضور علیه الصلات وسلام ته وښودل ودلې
الله د جبريل عليه السلام په واسطه باندې د پیغمبر عليه السلام استاد الله دې او واسطه فقيه جبريل و نو غاره رازم د استادو د مدارس او ټول مدارس دا یعنی غاره راده د ټول مدرسو اصل دې اصل زکه چې په دغه مدرسه کې او په دغه غار کې پیځه آیاتونه د قران حضور مبارک ته وښودل شي نو د مدرسې اولنې شاګرد حضور علیه السلام دی استاد الله دی او واسطه او ذریعه جبریل علیه السلام دی دغه ځای د زمونږ مدرسې وجود شروع شو بیا حضور مبارک چې کله مکه معظمه ته تشریف راوړ او د غار حرا نه راغې مکه معظمه ته غار حرا کې ډېر حاجیان صاحبان دلته ناست دي شاید چې ډېرو ملا زیارت کړی او غار حرا یې لیدلی او بعضې ملګرو به نه یې لیدلی چا نه لیدلی الله دې ورته وکړي ځکه یو ډېر لوی اهمیت او یو ډېر لوی زموږ په شریعت کې د هغې مقام دی غار حرا یو عام غر په سر کې یو عام غار دی چې حضور پکې ناسته کړې ده او حضور علیه السلام ته پکې قرآن ښودلې شوی دی او د پیغمبره آغاز شوی دی نو د دقې وجې نه د هغې غار یو تقدس او د هغې غار یو مقام د الله پنیز او زموږ پنیز باندې انسان مرکزه داسې ده که نه ده زما محترم ملګرو بیا چې کله حضور مبارک مکې معظمې ته راغی نو یو صحابي ورقم د هغه کور یې مدرسه جوړه کړه علی کور تا دار ارقم ویلې کېده اوس هم په دار ارقم باندې بعضې سکولونه نومونه ایښودلې شوي دي دار ارقم دار په عربۍ کې کور ته ویلې کېږي او ارقم دا د صحابي نوم و نو دا زموږ د اولنۍ اسلامي مرکز و او دویمه مدرسه وه اولنۍ مدرسه دا غار حرا او دویمه مدرسه په مکه کې معظمه کې دا د ارقم رضی الله عنه کور دار ارقم په دې کې به مسلمانان ټول چې څومره په مکه معظمه کې وو دلته به راتلل او چې حضور علیه الصلات والسلام ته به کومه وقف شوې وه او کوم تعلیم به ورکړې شوی و نو د حضور علیه الصلات والسلام نه به د عقلي کور کې زده کړه کوله او د مسلمانانو د مشورې او د راغونډې او دقه ځای و دقه کور و کفارو ډېره زیات هلچل و او د کفارو ډېره غلبه وه مسلمانانو به پټ خپلې خوفیا پټې مشورې کولې او دقې کور کې به ناست و تعلیم به زده کاوه نوره خبره تفصیلي نه کوم خو دا زموږ د دویمه مدرسه په مکه معظمه کې وجود ته راغله او الحمدلله په دقې مدرسه کې لس کاله صحابه او تعلیم حاصل کړه لس کاله دیارلس کاله ځکه د حضور مبارک زندگی د نبوت د وروستو دیر لس کالا پا مکم و عظمه کیوا او لس کالا دا پا مدینه منوره کیوا درش کالا زندگی دا حضور مبارک دا نبوت زندگی وا نو دیر لس کالا پا تک مرکز او مدرسه کی حضور مبارک صحابه و تا تعلیم ورکا و صحابه و دا غلطا کی ترینل او دا غلطا کی تعلیم زدکا و تا صلاح بوزر غفاری رضی اللہ عنہ واقعا یاد دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ د قبیله غفار یو ډیر عجیب یو ډیر یده خدای والے انسان او چې لا اسلام یې نه وروړې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ د واقعیا د اسلام لیکل ده چې د څنګه اسلام وروړه چې حضور مبارک مکه کې الله پیغمبر جوړ کو
او خلق ته پاترافو کې پته ولګي دل چې په مکه کې یو سړی پیدا شوی دی او هغه د یو مذهب او د یو دین دعوت ورکړي خلکو ته او چې الله یو دی د الله سره شریک نشته بوتانو ته سجده مه لګوي نور خدایان نشته نو دا خبر خلکو ته ډېره زیاته ناشنا لګېدله او په خلکو باندې ډېره بد لګېدله د مکې مشرکانو او بیت الله شریف کې 360 بوتان دي او روزانه به یو بوت ته سجده لګوله او دا به د دې وجه نه یو بوت ته سجده لګوله دا زموږ د دې ورځې خدای دی او چې سبا به بل بوت ته سجده لګوله دا زموږ د دې ورځې خدای دی الحمد لله من دیو الله او دیو خدای عبادت کو طول و الحمد لله الحمد لله دیر خدایان نشتا یو الله دے داغا من اغزم معبود دے او من داغا عبادت کو و دیر خوشا لیو الحمد لله نگاڑی تا سجده لگو نبوٹی تا سجده لگو نور تا سجده لگو ننور تا سجده لگو نس مخبه تا سجده لگو او نبوت تا سجده لگو چا تا سجده لگو اللہ تیزو آئی چا اللہ خوشا لگو سجده لگو اللہ دی مونتا پا دقا سجده باندې دواب نصیب کی او تر مرگ پوری دی اللہ زمون گا دقا سجده نصیب کی تو روائی امین ابو ذر نفر دلانو رو رو لیدو بیا تلار شا مکیتا او پا دی مکت یو بورا چدا سڑے سوک دی او بیدا کس دا کم دین دعوت ورکی تلک معلوماتو کا دا ابو ذر نفر دلانو رو راگ مکی معظمیتا د حضور علی صلوات و سلام خبرې واورې دلې او واپس راغله قبیله غفار ته قبیله غفار د مکه نه ډېر جدا وا او د دې مکه معزمه د خلکو لار په قبیله غفار و شامت یمن ته چتل نو دا په دې لار باندې تللې خبره ته خیال کوي چې کله دا رورې واپس راغله غفار قبیله ته دا بوزر غفاری تی تپوسو که ویرور سه حالات دی مالک خبر کا اگه و تطول خبر اوپر لی دا حضور مبارک کا و بوزر یو ملن سڑه و یار ویدا سی چل دی چستا پا دی خبر و زمان تسلی دکی ویزه پا خپل زمان او دا پیغمبر چه دا تد کمی خبری دی دازا او رما او زو سر لک ملاقات کو بس دیلے که دلاری چه کم خوراک و غیره زاده را اگه واچو لو بیدار سروان استلی او مکی معظمه تراغه او چه مکی معظمه تراغه نو دا مکی معظمه دا بیت الله شریف تا قضیه سرزین گیر چاپیره کندر نو دا خبر یاد ساته گیر چاپیره تی دیوال نو دا بیت الله شریف نا دا بیت الله نا دا دیوال چی دی دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ پا زمانه کی تاو شوی دی گیر چاپیره دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ زمانه کی دی اوڑو کی اوڑو کی دیوال تاو شو دی مطاف کی چمک او دا دی دا پار چیره دا سرمین رازی وغیره وغیره دن تکی دا منشی نو دی راگ و دا دی بیت الله شریف خواتا ناس تو طول روزی تیر اکلالا او پا دی انتظار ناس تو ابو ذر سم چیر دا کس زوی دما او دی کس سر از ملاقاتو کم او زده دا خبر و آورما چه ما خام تو را تیارشوار نو دا علی رضی اللہ نو راگه علی رضی اللہ نو چه ده تاو کتل نو دیخو میلمه و ده مکیه پور خلق واغه پیجاندل علی رضی اللہ نو والا راغه می میلمه ده شپر آلالا او تیارش و او دل تناسی رازه چلان شما سر کور تا او کور که چه سوی تبا شپتیر کومه خوری ویزا چه کور تا لان شو حضرت علی رضی اللہ نو ده کور تا راوستا چه کور تی راوستا خودده که تپوسو نک جیرا تسوکی و سل راگلی و سنگ دل ترا رسیدلی مشپتی را شو سار بیا گوزر سیم رو بطر گاڑی تی آغا تیلی میلی و چولو راگی دبی دلاش شریف پاکوا کی که ناست ما خام بیا راگی تو را شورا بیا علی سب چی بیا راگی روی تا تلویده سڑی خوسم ناسته د ته وی وی ته لاو سه پور خپل مقصد ته نه رسیدلې وینا ز خپل مقصد ته نه رسیدلې ینه ته چې چا سره ملاوې دي وی ته هغه سره نه ملاو شي وینا علی رضی الله عنه ته پته نه لګی چې دا پیغمبر علی سلام سره ملاوې دي
یا دے چا سر خوی وقت کی با دے چا سر ملاوی گی سا مقصد بیوی ویتل اخپل مقصد تنے رسیدلے وینز اخپل مقصد تنے مرسیدلے علی رضی اللہ عنہ بھی رازو چھو شپا دا بیا شپا و ماس رو کی بیا بسار رازی دے را رہے یو روایت کی راگی دی پدرے مشپے دی تا پوسکو یو روایت کی رائی چھ دوے مشپا با دی تا پوسکو وہ تیوی یا رتی چا سر دلتا ملاوی گی علی رضی اللہ عنہ تیوی ویزو دتا علوی ما سر بلا ول وعدا کے ویسو وعدا ما تبا نقصان دا ترسل ما تبا تکلیف نرا رسے سچر چا تا پوس کوم تبا ما تبا کے او گرد ما سر بلا آتا دا وعدا کے علی رضی اللہ عنہ ویو دمار سر آتا دا وعدا دوایا چا سر ملاوی گی ویر دلتا کیا رفی غمبر چکم تبیا نمارے دا ویخنے دا اگر سر ملاوی گا ما چا سر نو علی رضی اللہ عنہ وہ تبی خزب پر آسان آماندے پل مقصد تو رسے دے دے چھ سہر شب علی رضی اللہ عنہ وہ تبی تمہ پسی شاہ ترازا لا رضی اللہ خطر را کدھ زکر چھ دے کس سر زتا ملاؤں مگر دے پیغمبر سر شاید تا تسو نقصان ہو رسے تو تبہ ما پسی را روا دے چھ کلا دا سی یو نقصان زیوی دا بدا ما علامہ اتبول سے چرا دا بدا نقصان حالت بھی بل علامہ و تو کو دل یہ روایت کی رائے چیزا بس اپنے بنا کرو دا سے حالت بزدہ سے اور سیٹ سکے گا دا بدا بدا نقصان زیوی بار صورت خویزت تا دس سر ملاو موزا چھو حضرت ابوذر غفاری رضی اللہ عنہ را روان را روان ایک حضور علیہ السلام دک کے مدرسہ او پدک کے زیر کی مرکز کے ناس تے صحابہ و صحابی ابو ذر سے بورا گئے اس کے مجھے اتصال ہو کر او چا ابو ذر سے دو حضور مبارک خبر واو رے گلے دمرا اثر پروپ حضور مبارک کہلے شاہ بابا تکلیمہ ہوا ہے زب مسلمان ہے حضور مبارک و تکلیمہ ہوا ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد اللہ محمد رسول اللہ ابو ذر رضی اللہ سلمان شو صاحب ټول خوشاله شو مبارکي ورکړه ابو ذر رضی اللہ عنہ ته حضور مبارک وای وای ابو ذر رضی اللہ عنہ ایمان دراول دادا اعمال کوا او چکل تا ته کوم سوال جواب کو رتب بیا راځي اس کلی تلال شو کلی کې خلق تا ډېر حکمت سره دا خبره کوا ابو ذر رضی اللہ عنہ یا رسول اللہ ما ایمان راوړه بیا مما کلمہ د تو پر بد دی خلق کو وړاندې ویلا او خلق زما کلمہ د کو پر مې اورې ده قسم دې پرب مې وچ دا کلمہ د اسلام بز د دی پوڑا دی وې مې بیا بز دا چې دا کلمہ د اسلام مې و اورې ده بس راغې او درې ده او دا ابو جهل او وای و غیر شیبا او دا ټول مشرکان دغه تناسو د بیت الله په خوا کې او د تاریخ کوڑا دیو درې دو دا کلمه ویل اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله بس ابو جهل چې دا کلمه اورې دلا دا ابو ذر نو دا پیڑے را ناشنا والے کے دلے چھپو مکہ کہتے زمون موڑا دیتا کلمہ وے او من موجود یو تو کو چگہ با دیتا کلمہ وے تو تم رلوی سڑے او تو تم رلوی جو رتمند دے او شجاع بہادر انسان ہے ابو جہل وے قوم و الہی فضل بو فائن نو سارا سارا بشاہ میں ورپاس ہے او دا سڑے ہوا ہے ولاړ دی
الحج مسلم دي او يوم سريت تفوز اي كتاب العلم في امام البخاري ده واقع ذكر كده ده يوم سريت تفوز اي ابو ذر رضي الله عنه ده يوم سريت تفوز اي ده ولا جواب ورتي وقريشي را روان دي او قريشي وتوي ابو ذر وبتا پابندی ده ده جتا بخلق له جواب نه ورکه ابو ذر رضي الله عنه وتوي وی قسم دې چې زما په دې شک د پاسه ټول پرتای او زه دغه کلمه د حق ویلې شم او دومره ټیم راځي نو دغه کلمه د حق وې دا دې ټول په پروا نه کوم چې زما راځي په دې باندې سبحان الله یو ډېر عجیب الله ولا یو ډېر عجیب عمر ورکړو یو ډېر عجیب او سلام ولا الله ورکړو ابو ذر رضی اللہ عنہ عباس سے بچ کر پڑے نہ سبرے دا پیتے رکھ لے او سبا بیا را دے بیا پتا جائے کو دے او چھ دوبارہ بیا او دے تو وی دا کرے مد دی پوڑا دوے دا نبی ابو جہل او دا مندری بیا مکہ کا طریقے او سرو پر لے کتے بہ سر چتو دن چلے وا رال پٹول راجا کو شوے وا او عباس سے بیا را لے دوبارے بیا خلاص کا ددینہ ابو ذر رضی اللہ عنہ آگا کلمہ ددین بوڑا دی مرے اللہ مسلمانہ رونو دل تجھتول سمرہ ناس نے کلمے والا ناسیہ کرتا الحمدللہ مملہ پدے فخرم دے پدے کلمہ باردے او دا کلمہ زمان ذریعہ دی عزت ام دا بس سبب دی عزت زمان نسدا دا کلمہ دا او دا اللہ نمون پا دی کلمہ دیر رازیو رضینا باللہ ربن و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پا دی کلمہ دا اللہ ندیر رازیو او پا دی اسلام دا اللہ ندیر رازیو چلا مون دا ایمان اسلام نعمت نصیب کرے دے دیر لولی دولت کا اللہ را کرے و ایمان نو را کرے نو بس دنیا کی وہ بیو سو رج خوشحالی و آخرت با تبا و برباد ہو اس ہم دنیا کی خوشحالی و راضی دا اللہ نا او آخرت کے پورا امید شتا انشاءاللہ جدہ دے کلمے پا برکت با اللہ من اللہ لوی لوی نعمتون کا خیر را کرے انشاءاللہ جنت با انشاءاللہ اللہ را کرے جدہ کلمے پا برکت و اللہ دا کلمہ زمان نا ناخلی دور و ایمی ذکر فتنو دور دے دا فسادونو دور دے خلق خپل کلمہ او خپل ایمان وڑو وڑو خبرو لپریدی وڑو وڑو کارونو دا وجن ایمان و اسلام پریدی آگا شاعتا دی اللہ مومان در امتحان نکی دوی مدرسہ زمان حسن دار ارقام و او رونو ما تلخیانو که بس خبر را اونکون دایو خبر سر ترسون دو و بسی بیادان کون حضور مبارک در مینا پا یو دیره دا عقبا در موسم حج کی حضور مبارک سر در مدینی منوری بازی کسان ملو شو دیما دیرا اونا سدولس کسان اغیل آرد و دویم کال بانده اویا کسان و حضور مبارک سر ملو شو ایمان روڑا او پا دویم کال بانده حضور مبارک تا ده حجرت دعوت ورکا خبری تا کیا روکا امسوار والا ده حجرت دعوت ورکا خود دین مخ کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې دا کوم ملګر ایمان راوړو او مدینه منوره ته رال نو حضور مبارک دو صحابه داری سره د مکه مکرمه له اولیګل متا سولان شه او تک خلکو ته قران او خایه او د دې بچو د دې زنانه او د دې نارینه او د دې لو خایه دا اسعد ابن زراره رضی اللہ عنہ کو پور کے زمونگا دریمہ مدرسہ کل مورا شو کم جائے جوڑا شو دا اسعد ابن زراره رضی اللہ عنہ کو پور کے اور چکل حضور مبارک پل حجرتو کو
دغه کال د هجرت دعوت وتا هجرت کړ ورکړې شو چې حضور مبارک هجرت وکړ او مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم جوړ شو نو دلته کې یو چبوتره وا هغه ته صفه ویل صفه اوس هم شته دلته سلورمه مدرسه زموږ د اسلام مدغه باندې صحابه او علم استقاو د حضور علیه الصلاه والسلام او نن ستاسو په کلیا سبا کور د ګډه مدرسه هم د شاه نه ټول او الحمدلله دا د مدرسو هغه وجود او چې مدرسه دغه تراره زموږ مخې ته مدرسه ته ټول نه ضروری او اهم عمل څنګه ماته خیال وکړه د هسپتال ته په عربی کې مستشفا وي په دې مستشفا کې او په دې هسپتال چې زمونږ د بدن علاج کېږي کېږي که نه کېږي او هسپتال دې جوړ شي او ښه ډاکټر راځي ولا راشي او خپل دې سرجنان او خپل دې میډیکل میډیکل والا او خپل دې سپیشلستان دې ولا راشي وایي ته نه وایي او تک هسپتال کې چې زموږ علاج هم کیږي او فری هم کیږي او ښه علاج کیږي موږ ټول خوشاله یا راکې والا چېر کې هرې هسپتال دې زمونږه خو د بدن علاج نه کیږي دستر به علاج کیږي د وګړو علاج کیږي پوزې کیږي د چمې د بدن کیږي داسې نه کړه نور علاج پکې کیږي د بدن علاج پکې کیږي او د دې بدن د علاج د لپاره یعنی کله کله چې موږ سره پیسې او دلته نه کیږي د انګلند او امریکې ته مریض رسو رسو کنه رسو صرف د دې بدن د علاج د لپاره دا علماء ناشته د بدن د علاج د روح علاج مقدم دی بدن د علاج نه د روح علاج مقدم دی او د روح علاج باندې د آخرت دارو مدار دی او د بدن په علاج باندې صرف د دنیا دارو مدار دی یعنی د بدن د روح او صرف دنیا کې با ته مثلا په سربل معاشرتي جون تیر کې خو روح دې ختم بیمار شو او د ایمان په قوت له دنیا دې خراب ولا خسرت دنیا ولا او آخرت دې خراب دی په مدرسه کې زمونږ د روح علاج کیږي په مدرسه کې زمونږ د روح علاج کیږي اول زمونږ د روح علاج کیږي او ثانیه نو دا زمونږ طبعا د بدن علاج کیږي په دې مدرسه کې څنګه کې ما ته خیال وکړ اصل کې تفصیل ډیر نه کوم وخرا سره کم د خبرې ته لګي جمالي په جمالي اول زمونږ د روح علاج کیږي او ثانیه زمونږ د بدن علاج په دې مدرسه کې کیږي ولی او په مدرسه کې موږ ته د حلال او د حرام تعلیم راکولی شي کنه راکولی شي او نه کوي حلال حرام نبی تعلیم راکولی شي د جایز او د ناجایز تعلیم راکولی شي د ذکر او اذکار او د قران تعلیم راکولی شي او د الله وحدی دی او د رسول چې بدی کې او په حلالو کې او په جایزو کې او په ذکر اذکار کې د بدن سکون او اطمینان دی الا بذکر الله تطمئن القلوب په دې کې د بدن اطمینان دی اطمینان په مال او دولت سره نه دی یو سړی وایي چې زما اطمینان په مال او دولت سره دی راځه دا غزه او دا میدان ما سره لیکي دی اطمینان په مال او دولت کې نه دی ډیر مالدار زما د په خدای قسم علی له خوب نه ورځي د شپې ډیر مالدار جاگیردار کارخانه دار سرمایه دار اغي ځان ته د خوب انجکشن وي اغي ځان ته د خوب د پار ګولې اچي او سوچنو په ټول د کې خوب ته ورځي او یو غریب سره یو مزدورکار سره یو مسلمان بندا شغرا شوکت قسم لی او آیات الکرسی شروع کی او تبارک الذی شروع کی کله کله زما د پخره قسم تبارک الذی نی ختم کړی او د دې شي د قشات کړیږي تو مزیدار بس دې په بونو باندې شاتور کټ باندې وګوزی باندې سار بیا چازار شپاسی
او دس چاره دا مو یو جماعت دروان شي مخ لاسو وینځي او دس چاره دا مو په خطر او تازه نشي ټول مزیدار او هغه سرمایدار جاگیردار چې په نشه باندې خوب راغی ساری مونځ کوي د قرآن تلاوت کوي هلته به کوم ځای نشاط او هلته به کوم ځای د بدن راحت او خوشحالي راشي. لہذا زمونږ د بدن راحت هم په مدرسه کې دی، زمونږ د بدن علاج هم په مدرسه کې دی. ولې موږ وایو ګوره دا بوی بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سارم داوی وزلا ماخام داوی وزلا زنوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی طول اورد دا شرع دا فساد دا بچ کی گی کرنا ایسان وچیزا داوی وزما دا ایمان دا وما دا سکر دا داو خود لی جو وزما دا تک تیقین دی وزما دا شرع دا فساد دا اللہ پاک بمی ساتی انشاءاللہ دا حادثات و نبمی اللہ ساتی انشاءاللہ او تک تا دا کارخانے والا او تک تا دا سرمادار و جاگردار آقا چا دیتا سوچ نشتا نو هغه د یاري لتا له بار تم نه روزي او الله تعالی او ته وو کوړ ته ویشتا اته له یاري نه روزي یره ویس نش دښمن را ته ولاړ یو مطلب وړ می دي او کومړ کړه ته دا دومره مال او دا دومره دولت او دا هر څه بفاتې شي وي بس ختم به شي زه به سر وګورم او په تاسو ګاډي کې دینځي یو فرو پته کس چې په هغه مړه کې اسبه کوئی دا ګاډي به ډېر زبردست ګاډي نشته توام وی نو وي دې کې سره نہ مڑکی او ایک سو پھڑا سے مکھ نو ایدے بعد ڈس بولے اثر نہ کی بولے اسرائیل کو مسلی چھوڑنا نہ ہوتے تھا تو بولے نہ ورنہ نہ تو اسرائیل کو نہ روزی کرا کہتا تو اسرائیل نہ بازار بچ کے بازار گاڑی کی جیسی بچ کو جب یہ دیر مالدار بلگر ہو او دیر خسرے ہو کراچی تلاڑ او پروس کی اوکالے ہو سے تقریباً او انت کی یو گاڑی واده سو ډیر خوشاله بیا داسې داسې دی بیرو بزو د تبلیغي مرکز کې جنازه و ملار کې پور تم روانه رسیدا او یو ټریلې سره بس رجاړې په کوټه کې شي شو او په دې یار راستو په دې ګولې مسر نه کې بلې دا مسر نه کې دا مسر نه کې مبارک خوشحالی دغه په لیدلو باندې او د دې د وجود د وجه نه موږ څومره خیر الله تعالی را رسي د قران ختمونه کوو دې مسالې کوو جنازې کوو دې باندې او دې مطلب له قسم الله راخي ته دې راته د قسم الله نه کو دلا هم په کوم کوم کاندو باندې په کوم کوم دغه باندې مبصرو او د دې د وجه نه د دې د دې په کوم د وجه نه الحمدلله سب الحمدلله ایمان سنا سر سینه کې شته دی او زړه کې بدوی د اواز نه ایمان هغه محبت شته دی الحمدلله په مدرسې کې الحمدلله او بیا د بچیانو د فزو مدرسې زموږ د زنانو مدرسې څومره ضروری دي تاسو ګوره دا زنانه چې دا زموږ د دې د هغه چې دا د بچی د فارواله مدرسې ده تاسو د خیر رحمان ولی سب واقعا ویل کنه دا خطبتی سب دا کاکیرا مختیار کاکیر رحمه اللہ چ ګور دې په غیږ کې مور واچاو او دا غیږ کې د مور د دې پيو دا ورکول زمانه کې قران چې مور قران وای او هغه قران یادې دا غنه اوس چې دا مور قران نه ویلې او مور دیندار نه و
او دی ٹی وی تا قتل مثلا یا دی بل سے گانی ویلے یا دی سا نور غیبتون او کنزل کول دی بچی بتی آگا یادو نو آگا مور آگا چھ دیندار اینو بچے ہم دیندار او چھ آگا بیدی اینو بچے ہم بیدی دا نو زنانا او دا پارا خودین دیر ضروری دے وہ یو خبر تاو سر پوما چھ گورا دا زنانا او مدرسل امتحان ام دیتا زنانا او مدرسل امتحان ام دیتا سنو برا جی سب پر دا خبر پو او پورو تا دا خبر پو سڑو مدرسہ کی بے شک امتحان بھی وہاں کم دے دے زنانا او مدرسہ دے دے امتحان دے یو طرف تڑی ربی اور پیدا دے اوبل طرف تڑی رازی میں امتحان دے زکر زنانا دا مدرسہ چا دا دا یو دنی او روحانی درسگاہ دا دن تا بدا پردے احتمام امدیر کی گی چھو پورن نکم زنانا رازی نا با بردہ سے رازی چھو مرحق کی دن تا پردے رازی چھے اغیق کو تجرابی مچوری چھے اغیق پیم سوک ملی ہوئی او سنو پر آجی سے بدا خبر آتا بلکل مدد پور کی اوکی چھے دا سی معشوم اعلان دیو کی چھے دا سی معشوم بالید ہوئی او رازی نو اگا بالید معشوم دی تو خد کی رازی او جرابی دی اجی تو یم گورا موبیل بنا رو دی خد یاد مدر سیتا زنانا موبیل بنا رو دی موبیل عظیم فتنہ دا او دا زنانا او دا پار بیا خطرناک افرا چھ موبیل مدرسے ترا دے سنور مدا چھ سڑو سرا بالکل دے ربت نی ل سڑو سرا دے بالکل ربت نی رب دا مطلب چھ لک مثلا لک کم دن تے کی دن ملا او یا خبر اترے غیر دا محرم دا چھ کم دا سنور بر جس پلا ی لور دا غزا دا گور دا وغیرہ اگے سرا مدانی فضلی باندې خبرہ دس حالات دین جوڑول پکار چاہی کی مطلب دے جن سڑو مداخلت راضی کو مارا سکی دا سے حالات دے جا دا علم دا قودو دا پارا یو استاز با اعتماد دا چھے دا لوڈ سپیکر پا ذریعہ بات دے دا لوڈ سپیکر پا ذریعہ بات دے چاہا پا پردہ کی ناس دی با اعتماد دا استاز دا دا پا ذریعہ بات دے علم قودل دا پکار دی چھے کہ زناناو کی دا علم قودل والا دی باقی قرآن والا دا چھے دا نخفل زنانا انتظام کی دا زکا چاہا سی نا دا خیر نا شر طرف تا خبر اللہ رسی او دا فیدے نا نقصان طرف تا خبر اللہ رسی دا دے دے رکو الحمدللہ فرشانی ہو مسلمانان ہو فرشانی ہو الحمدللہ غیرتمند زمان پختون قوم غیرتمند قوم دے الحمدللہ زمان پختون قوم مذہبی قوم دے الحمدللہ زمان پختون قوم دا مجاہد قوم دے الحمدللہ نو دے خبرو تا دیر خیال سکوے انشاءاللہ فیدے دیر دا ہو لکا نقصان نا زار ساتل پکار دی وہ ہم دکھا نا اللہ دے دا مدرسہ کامیاب کی او کوشش کرے چھ بس دا تعمیر میں اللہ دا اثر طور سے او کار پکے کلاسو نا پکے شروع چی اللہ پاک مباد و دان دا باقی اخیرہ نے یو خبر کو استاسو دا دی علاقے چکم مشاران دی اٹھونو کتاسو والا اٹھ ورکڑی دے چرمین نازم چستا اس خبر اتری وی کہ ناظم چرمین توائے علی بما تے انشاءاللہ وئی چستا اس کم حق وی جائز مسئلہ وی انشاءاللہ دا فقیر اور باغی کے بیت تا سر پورا پورا مڈ لو انشاءاللہ وہ ہم دا اللہ انشاءاللہ کا اباد و دار سے واں دعوانا الحمد